Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Daily Cordi Kalan ne yuzal bia tosta. De mahalla na marfilu na yuzal bia mukhatiba shu. De kurbane hawali sara. Tosi edina makhki do goyan wali dala shu. Rize ki makhki amjid bai do goyan edina makhki pa bal kol kira wasta liu. Nan mashallah pa dwayam kol ne di ki bia. Yuzal bia do mukarol la di akhtar de kurbane. Che bia do goyan da ro wasta liu. O mashallah makhki tosi de ta kamyabi vir kri ba umid kawu che tosi ta che zal bia ba ta bia kamyabi vir kai vel che da de kali alag te o bia khori kai pa de ki mehnat me kai o lo garmi mdera da no ka tosi lo ne pla lol che no garmi mdera da pa dal pinzo zero pa dreo zero pa da re bonde roi ma pri de vel che do de kali bane dam de ka gata da ta lol la no akhpal kali da gata si او باز دغه ده تاسو غویان ولیدو شپه مناسب درک پتو ست دل دغه غویان ملويږي د خیر سره او تاسو په نظر باندې ولیدل شې لیدلم شې شمول له رسوله ماشالله خو سو خبرې دې قربانینا الهوا سره نو د خبرې هم کوونه غوړم چې تاسو په ذهن کې د خبرې وي د قربانې دا خبره وا کوم چې کله قرباني تاسو کوي نو پاره کې تاسو دام هغه خلک تاسو ولټوي هغه خلک تاسو وګوري چې کوم دي مستحب وي پاره کې تاسو په دې قرباني هغه کې تاسو ته حساب خپل صحیح طریقې سویر کې ځکه چې داسې خلک پکې شته ده ګرونه ګرونی ده چې هغه قرباني نشي کوي غریبانون خلک وي نو پاره کې په دې ټیم کې قرباني ډېره مشکله ده خدا خبرې تاسو په دې کې شریکونه غواړم چې ګرونی ده په دې کې به ډېر کمتره خلک چې کوم دي هغې به قرباني پکې کوي نو هغې وسلرونکي خلکو ته دا اپیل کوم چې په خپل چم ګاونډ کې داسې یو بل ځایونو کې تاسو په کلي کې هغه کسان تاسې وګورئ چې کوم دي مستحبه وي هغې ته دا قرباني تاسې ویر کې په پروجونو ایمان نه نیستي ډېر خلک مو لیدلي چې هغې په پروجونو باندې نه نیستي بیا حالات څه شي دغه دي بیا ډیرانونو ته وغورځي نو هغې نه شا دا ده چې پیسو خو یې وخوري که نه د چا پیدا خو قرباني وشي نو دا پروجونه چې کوم دي تاسو ته نه ماډه کوي او د الله نوم پکې کوي کوم کله چې په دې کې خو دا درې حصې وي یو ځواني حصه وي وا د ورونو خویندو حصه وي وا خو د نامي حصه وي نو تاسو په خو د نامي حصې کې چې کوم دي هغه مخ مرات پکې کوي چې دې ته شا ویر کوي او دې ته دا ډوکې ویر کوي دا قورما کوي په دې باندې الله تعالی ډېر خفه کېږي بله خبره دا چې چا قرباني کړې وي نو هغې ته تاسو غوښه مه شړئ چې هغه تاسې ته غوښه در وشړي تاسې هغې ته غوښه وشړئ نو غوښه غوسې مخکې هغه غوښه د غوسې غویې بدل وي چې دا تور دی او دا سپین دی دغه چینج پکې شته سره او نور چې دا غوښه اخکه ده نو دا مه کوې چې کوم مستحب خلک دي هغې ته دا قرباني تاسې ویر کې او هغې ته د عیسی ویر کې بدله غوښه ورته ویر کې چې هغې په باندې کور وشي ځکه داسې ډېر خلک شته چې هغې صرف سبزي قدر ته چې دي په ډېر په مشکله باندې اخلي داسې سپید پوشه خلک پکې شته چې هغې چا ته سولم نشي کوی چې موږ ته غوښه راکړه نو تاسې خپله په دې کلي کې پاتې په کلي کې تاسو ته معلومات شته دی څوک غریبانان دي څوک بېواسه دي هغې خلکو ته تاسې دا قرباني ورته ویر کې خپله خپله حساب راکړه ورته ویر کې دی بله خبره ته دا کوم چې کله د قربانۍ دا وخت راشي نو په دې ټیم کې د موږ لوډ شټینګ زیات شروع شي ای لوډ شټینګ هغه چې کوم دی په موږ باندې ډېر کبر لګی شي نو د بجلی والا ته دا خاص کوو او د کلي مشیرانو ته دا خاص کوو د ټولو کلو مشیرانو ته دا کوټلي کلان دی صالحانه ده کوټلی ده بختی ده شاکوټ هم دی تاسو ټول په جامه باندې راټول شئ په دې باندې یو میټینګ وکړئ چې یاره دو وخت راشي تاسو په موږ باندې د لوډ شټینګ شروع کړئ د دې اخر واجه څه واجه ده سې اې دې ریزلت او راوځي نه ټول عمر به موږ په لوډ شټینګ کې پروتو بو ټول راځي بجلی لوړه او بجلی لوړه ټول ایز دغه خبرې دی بل څه خبره نشته ولټیج دم راکام راشي ښه چې بيخي اغستنه خو صحیح دي زین نه نو لږ ونه کې په دغه باندې نظر واچو ښه په دغه باندې تاسو ټول میټینګ وکې او ټول راټول شئ په دې باندې شئ ټیپوک باندې راټول شئ چې دا بجلی بحال شي ویل چې بیلونه وته ویر کوي او بیل هغه ریس باندې تاسو میس کوي نه بیا په سیلور شه دي نادر نه یغه نه روبوسه دي کیاسک نه روبوسه
یا بل زنه تاسو په نیټ باندې روباسي و بل تاسو د خپلې به کاغه شل زره وی کلا زره وی ک 50 زره وی تاسو د خپلې نه به بجلی ویلې سوا جره چې د بجلی به نشته لژن کې په دغه غوړو کې باندې قربانې اې دی اولی سمې دا خبره کوله ک تاسو لونې پلسې ا ګوډی کریادر باندې روسی اخه پیسې تاسو نه خرج کیږي اخه غویون دی دل دکې دی وال دکې دی مېربنیو کې دل تروشه خپل خپل خواشه پکې وو کې شه زبردست غویون یې ربستلې دي او خواشه پکې وو کې د خیر سره او چې چا سره نصیب وي هغه ته براسي او د امجد بای نمبر به تاسو ته په سکرین باندې واچوم تاسو د یې سره کانټیکټ کولای شئ دو محل نه مورخیل کوټلی ګلان په بازار نه چې دی پرانه نه وځي مخکې مو لیدلی او که چا نه وي لیدلی نو خیر لوکیشن به تاسو ته په ټلیفون باندې در کوي نو په هر ځای کې چې خوشحاله آباد اوسئ السلام علیکم.